السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ساتم ټول بخیر خیر سره د جن په مزو کې بای تاسو څنګه پته دا چې ډیټا ما ولاګز نو اپلوډ کړی نو دا هغه مین وجه دا چې لکه مصروفیاتو دا هغه د وجه او زموږ د ټیک ټاک اکاونټ هم پری شوی دی نو پلیز تاسو سپورټ وکړئ تاسو د سپورټ ضرورت دی خانو موږ نن یو پروګرام ارینج کړی دی ډیر ښکلې پروګرام دی تاسو سره به هم دا پروګرام شریک کوم خو ټولو ته د درخواست دی چې زموږ اکاونټ ډیر سپورټ کوي ستاسو د سپورټ ډیر ضرورت دی راځئ ما سره ویډیو تر اخره پورې وګورئ.